أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا هاغ کسان چی کفر کڑے وصدوا عن سبیل اللہ او منکڑی دی خلق دلار د اللہ نا اضل اعمالهم نزای کڑی دی اللہ تعالی عملون ددوی. والذین آمنوا او هاغ کسان چی ایمان راوڑے وعملوا الصالحات او عملون کڑی دی نیک وآمنوا او ایمان راوڑے دے دوی بما پہاغس نزل علی محمد چی نازل کرلے شوی دی پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وهو الحق من ربهم او دغ دی حق د جانب د رب د دوینا کفر عنهم سیئاتهم نلری بکڑی اللہ تعالی ما بکڑی اللہ تعالی د دوینا گناہون د دوی واصلح بالهم او خبکڑی حالات د دوی ذالک دا دی وجه بأن الذین کفروا چی بیشک هاغ کسان چی کفر کڑے اتبعوا الباطل دوی تابداری کڑی دا باطلو دا ناجائزو وأن الذین آمنوا اتبعوا الحق من ربهم او بیشک هاغ کسان چی ایمان راوڑے تابداری کڑی د دوی د حق من ربهم چی دے دغ حق د جانب د رب د دوینا کذالک یضرب اللہ للناس امثالهم هم دغرنگی بیانوی اللہ تعالی خلق تا حالات د دوی مثالون د دوی فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا پس ہر کلا چی مخامخ شیطاسو دا ہاغی کسانو سر چی کفر کڑے پا جہاد کے فَضْوَرْبَ الرِّقَابِ نو پس وخی سٹونو دا دوی لرا حَتَّى اِذَا اَثْخَنْتُمُوهُمْ آن تردے چی ہر کلتا سو مغلوب کڑی دوی لرا یا ہر کلتا سو خیوین اوبیوی دا دوی فشد الوثاق نو بیا مضبوط کڑی تڑل دا دوی کلک کڑی تڑل دا دوی یعنی کلکی و تڑی فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ نو پس بیا احسان وکی تاسو پا دوی باندے بعدو ورستو دا دی قید کولونا وَإِمَّا فِدَاءً او یا فدیه واخلی تاسو حتی تضع الحرب اوزارها آن تردی چی کیگ دی جنگ یعنی کیگ دی حق جنگ والا خلق اغا جنگی دن کی خلق اوزارها اغا اسلحی خپلی اسباب د جنگ خپل ذالک هم دغد حکم د اللہ ولو یشاء اللہ او کچری خوخشیوی دا اللہ تعالی لن تصور منهم نو بدلبی اغستلی ود دوینا پخپلا ولیکن لیبلو بعضکم ببعض لیکن اللہ تعالی ازمی بعض تاسو لرپ نور بعضو والذین قتلوا فی سبیل اللہ او هاغ کسان چی شہیدان شل پلار دا اللہ کی فَلَن يُضِلَّ أَعْمَالَهُمْ پس ہرگز بزائے نکڑی اللہ تعالی عملون د دوی لرا
سیهدیهم زردا چې وبرسوي دوی لره مقصود خپل تا جنت تا ویصلح بالهم او ښکلی بکړي حالت د دوی ويدخلهم الجنة او داخل بکی اللہ تعالی دوی لر جنت تا عرفها لهم چه تعارف کڑے دے اللہ تعالی دے جنت دوی تا یا ایها الذین آمنوا اے حاغ کسانو چی ایمان مراوڑے ان تنصر اللہ ینصرکم کچری تاسو مدد وکئی دا اللہ کچری تاسو مدد وکئی دا دین دا اللہ ینصرکم نو مدد بوکی اللہ تعالی استاسو ویثبت اقدامکم او محکم بکڑی کلک بکڑی قدمون استاسو لرا والذین کفروا او هاغ کسان چو کفر کڑے فتعصل لهم نو پس حلاکت دے د دوی د پارا واضل اعمالهم او زائب کڑی اللہ تعالی عملون د دوی ذالک بانہم دا د دے وجہ چ بیشک و دوی کریہو چی بدگنلو دوی ما غس انزل اللہ چی نازل کریو اللہ تعالی فاحبط اعمالهم نو پس ضائع کړل اللہ تعالی باطل کړل اللہ تعالی عملون د دوی افلم یسیرو فی الارض آیا ندی گرزیدلی دوی پا دیزمک کی فینظرو چلی دلے وی دوی کیف کان عاقبت الذین من قبلهم چی سرنگی و انجام دا حاغی کسانو چی و مخی دا دوینا دمر اللہ علیہم ہلاکت راوستلو اللہ تعالی تباہی راوستل اللہ تعالی پا دوی باندے وللکافرین امثالها او دید کافرانو دا پارا عذابون دا غرنگی یا مثالونا یا سزاگان دا غشان ذالک بأن اللہ داد دے وجہ چھ بیشک اللہ تعالی مولا الذین آمنوا مددگار دہاغ کسانو دے چھ ایمان راوڑے وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ او بیشک کافران چھ دی لا مولا لهم نشت دے مدد کون کے دوی دا پارا